ادا انتهائی زبردست کیسه ده کومه 2013 چې دغ شي پر سره یو جای شلیو دغ شي پر د مشرانو دا کیسه سره فشا کړي و دا جوې سره جوړ کړي و چې موږ چې خپل داسې کسان رسی چې موږ باندې دغه خلکو ټول عمر چې دا دلګي ته موږ راغلي دي ابا و اجداد دغه خلکو موږ شاته جان پسې شورونه او موږ دا شکر دی چې دا ذهن تر واچېدله دا موجوده زمانې وال مشرانو ته کشرانو ته چا یې موږ د دې نه بعد دې خلکو پسې تاړی نه وي والی موږ د دې نه بعد خپل سړي ته تاړی والی یو خبره دا ده چې شکر دی هر وج مو ولیدله چې نن خپل موږ مینه ورکوو خپل سړي ته ورکوو بل سړي ته موږ مینه شکر ده نه ورکوو یو کیسه دا ده چې دې نه بعد موږ ته اوس صرف او صرف دغو خلکو یو شاعر رسېږي سازش ورته جوړوای سي نور یې هېڅ وس نه رسېږي او خدای په فضل باندې موږ د سلو کالو سفر صرف په 50 کالو کې دغدي تر ورساو چې دا ټول خلک ته کومه موږ ګیله کوله او کومه به موږ زړه کوله چې موږ دا خلک په هېڅ نه شمارئ شکر دی دا شاعر موږ ورنصیب کړ چې نن د ټول پاکستان یوا بهترینه پارتي زوره وره پارتي ا نن ماته ټیکټ راکئ ولې راکئ دا یې دغ شي وجه ده چې تاسو خپل سړي ته مینه ورکړه خپل سړي سره مو محبت وکړو خبره دا ده چې زه خو بیا به هیلو جذبې ته چې وګوره دا یقین وساته چې ما نه خو نوره خبرې ویلې سي زه وایم چې شپار وج مې د باخیل تعریف کوله چې کومه باخیل چې مینه ده او ما زړه غواړي چې زه وایم چې جوهر خانه باخیل ته رادرومي چې زه ورسره راتللی ځکه چې زه په دغسې ډېر خوشحالېږم چې باخیل جوهر خان ته ډېره مینه ورکوي او تاسو دار وجه لرې نه ده موږ سره صوبایي قیادت پاسنه دا مایده کړې ده که چېرې تاسو دا خپل لیډر پاس کړ دی ورته به منیسټر یې تاسو ول جوهر خان همایون خان دوال دا هشام خان دا با پاتی تاریک سعید دی خنانانو لیوخنه دا دا با پچه پاتی انشالا طول پریفرنس پا مجد ترا کئی نو خبره دا سی دا چه صرف و مستر پچیز تاریخ کوری دا سازیشانو آگو کو دا سازیشانو مقابله کو دا سه خلق دی چه سباور دی وی کنوی کندیدیت سر جل سکی سباور دی وی کنوی کندیدیت سر اشبه بلی کنه وی وار سره تقریران کوي مینه دا که ویډیو لګی دی او وساتو جان وساتو او دغه ته داسې شکست ورکو خو یو کی سو کو دغه خلکو په هغه باندې رد عمل مکو کو که داسې غنو مچ دا دانی چې کی سره لګیا ده چې چوا چوک تا ته سازش جوړي چې کله ته رد عمل په وکی چې کله ته ګرانای په وکې چې کله ته اپوزیت څه ور بیا دا خپل مقصد چې کامیاب سه نو داسې وګڼو لکه موږ کلي چې وکړه دا کیسه ستا نه ده ټیکسازیشنیوډارېرو چې تاسو موږ خپل سره خوښ یو انشاءالله ولدي دا به ورکېږي دا به ختمېږي او دا به په 24 جولای باندې انتهایي شرمندهی ډېره مهرباني ډېره شکریا 25 جولای ته خبره ده کاټه کې کاټه 25 جولای ته شکر شي په چې ټول خلک رباسو ټول خلک رباسو او ټونه په کور ډېره مهرباني څنګه مو چې مو قرباني کړې بیا به دا پین چلو جوړ کړم قربانی کوم دا چې ډېر مخالفین بلګي دا کوم قسم خبره راځي خو ګوره نن سبا د سوشل میډیا دور دا قسم قسم پوسټونه راځي څوک دا څه غلط را دی عمل م په باندې کوو بالکل یې غلط ریسپانس م ورکوو کومنټس م پکوو چې دوی په خپل پوسټ باندې بیا خپای چیرې موږ پوسټ کو څوک سره ګورینه کم از کم دا نن سبا وړه لیکه پړه خلک دي هر سړی نه موبایل دا هر سړی سوشل میډیا ته خیال ده دغه شي خاص خیال ساتو ته دوه سوشل میډیا باندې څوک مخالفین غلط خبرې کوي غلط پوسټونه یا خپل موږ نه په دوه شوي
هغه باندې سره تاسو چې کوم د عمل او چې کوم په هغه مو سره باندې کوم ان شاء الله دوه په خپل سره شوال خان دا ډیره قدرمنو خلکو په ځای ده اته داسې زه په دې خبرې غلط نه چې د امنیت نه علاوه د بل کس چیرې راغلی نه دا ته خوش قسمتي ده چې ته وته راغلی خان ته نور نن سبا هیڅ شاندي ورپاته اسلام یو نام ورپاته ده سړی اسلام ته پیغمبر اسلام راوستی ده په اخلاقو یې راوستی ده خو تورې کم راغلی په اخلاقو زیات راغلی دو دا یوه کیسه اوس پکې چې دا د دوه نظریو جنګ ده دی چې یو بله عمران خان ده یو بله فضلرحمان ده دا تا ته خوښ کوو چې لږ کې دا شی ورته واضح کړه لکه په تا دا الزام دی لګی چې جواهر خان مطلب دی تبلیغ چې ما ته جای نه کول خو چونکې مطلب دا چې دا باندې خر سړی خبر ده چې فرض کړي تا کوم احساناتو کوم اعلانات او سره هغه مطلب د تبلیغ والو ته پته ده بقای په پړخیل چې دی درې نیم سوه کنه لمځکه پسې استعمال له خو چونکې دو شاید دو شاید غلط رنګ ورکوي نو تا ته دا خواسته چې دا د شکې هایلایټ کوه ته ان شاء الله ودري دوه خبر دي درنی ول مثال ورکي چې په درنی چې عمران خان چې کول نو خلک چې کوي بچي فکس نه کنه ما دا یو غدا چې فاس کې دونن پنجو لاش پښ تر کې سره یو جاي دي دنه دا ما سوال دا چې آیا دا چلور ولا پنجو چې کوي که ستمه ته چلور ولا دوه سین منځ نه کېږي کنه خاص خاص